بسم الله الرحمن الرحیم د شرق تلویزیون قدم لیدونکو د سیمې نړۍ او هیواد خبرونو ته خره غلاست فرید الله صاحب زاده ایم او په دې خبرې ټولګه کې مو درته د ننګرهار لپاره د طالبانو والی نیول شوی په ننګرهار کې امنیتي ځواکونه په ستاینلیکونو ویاړل شول په لغمان ولایت کې لسو وسلوالو ته مرګ ژوبله واوښته ډېر زر به د ټاکنو یوه لویه برخه قسمي پایلې اعلان شي جنوبی کوریا د یوې کښتۍ له ډوبېدو وروسته 300 کسان ترې تم شوي دي دا او دې ته ورته یو شمېر نور راپورونه مو چمتو کړي او دا هم بشپړ خبرونه امنیتي ځواکونو د ننګرهار ولایت لپاره د وسلوالو طالبانو د والي د نیولو خبر ورکړی دی د ملي دفاع وزارت لخوا په یوه رالېږل شوې خبر پاڼه کې راغلي چې د طالبانو والي د عملیاتو پر مهال نیول شوی دی عبدالمنان صاحب او په دې اړه بشپړ راپور امنیتی ځواکونو د ننګرهار ولایت لپاره د وسلوالو طالبانو د ولی د نیولو خبر ورکړی دی د ملي دفاع وزارت لخوا په یوه رالېږل شوې خبر پاڼه کې راغلي چې د طالبانو ولی د عملیاتو پر مهال نیول شوی دی سرچینې زیاته کړه چې دغه ولی د پکتیا ولایت په زرمت ولسوالۍ کې د عملیاتو پر مهال نیول شوی او درې ملګري یې وژل شوي دي بلخوا د ننګرهار ولایت مقام د مطبوعاتي دفتر لخوا په یوه خپره شوې خبر پاڼه کې راغلي چې په مومندرې ولسوالۍ کې څلور پولیس او شپږ وسلوال طالبان ټپیان شوي دي سرچینې زیاته کړې چې وسلوالو د یادې ولسوالۍ په هزارناو سیمه کې د تورخم جلال آباد د لوی لارې پر پوستې برید کړی و چې په ځوابي برید کې د وسلوالو شپږ تنه ټپیان شول سرچینې زیاته کړه چې د جګړې پر مهال د پولیسو د وسلو په یوه کانټینر خونه کې د مرمۍ لګېدو له امله چاودنه رامنځته شوې او څلور پولیس یې ټپیان کړي دي د یو بل خبر له مخې د ننګرهار ولایت امنیتي چارواکي وایي چې په حصارک ولسوالۍ کې د نښتې پر مهال څلور پاڅونوال او یو شمېر وسلوال طالبان وژل شوي دي د ننګرهار امنیي قومندان مل پاسوال فضل احمد شیرزاد وویل چې په یادې ولسوالۍ کې د پاڅونوالو او وسلوالو طالبانو ترمنځ ټوله ورځ نښته روانه وه هغه زیاته کړه د دې نښتې په ترڅ کې څلور پاڅون کوونکي وژل شوي او یو تن ټپي شوی دی د نوموړي په وینا په دې نښته کې تر لسو ډېر وسلوال هم وژل شوي او ګڼ شمېر نور ژوبل دي چې قومندانان یې هم پکې شامل دي وسلوالو طالبانو د ننګرهار په مومندرې ولسوالۍ کې د پولیسو پر پوستې د برید مسؤلیت منلی او د شپږو پولیسو د وژل کېدو ادعا کوي په ننګرهار ولایت کې امنیتي ځواکونه چې په ټاکنو کې ښه امنیت نیولو په ستاینلیکونو ویاړل شو په همدې موخه د جلال آباد ښار په شاهي ماڼۍ کې جوړه شوې غونډه کې د ننګرهار والي او د بېلابېلو امنیتي ادارو مشرانو ګډون کړی و مارشال حلیمي او نور حال د ننګرهار والی موریه تولال الدین وویل دا چې په هیواد کې د 1400 لمریز کال د حمل د میاشتې په 14 نیټه د ولسمشریزو او ولایتي شوراګانو ټاکنې د افغان ځواکونو په هڅو په سوله ییزه فضا کې ترسره شوې موږ پرې ویاړو په همدې موخه مو ورته سینلیکونه ورکړل نوموړي هیله څرګنده کړه چې د هیواد نورې ملي ورځې هم په سوله ییز فضا کې ترسره شي د ننګرهار ولایت امنیي قومندان فضل احمد شیرزاد دې ولایت له ولسونو څخه مننه وکړه چې د امنیتي ارګانو سره یې د ټاکنو د ښه امنیت په برخه کې مرسته کړې نوموړي له رسنیو څخه هم مننه وکړه چې د ټاکنو پر ورځ یې خپل دنده په ښه شان ترسره کړه یو شمېر امنیتي ځواکونو د سینلیکونو له اخیستلو وروسته له شرق کړه تلویزیون سره په خپلو خبرو کې وویل موږ د افغانستان لپاره د ښه امنیت د برابرولو لپاره خپلو هڅو ته دوام ورکوو او د هیواد څخه د دفاع لپاره پوره چمتووالی لرو د یادونې وړ ده چې د ورېدې میاشتې په 14 نیټه د ولسمشرۍ ولایتي شوراګانو ټاکنې ترسره شوې چې ډېری وګړو پکې په ډاډه زړه ګډون کړی و د لغمان ولایت په الینګار ولسوالۍ کې وسلوالو طالبانو او امنیتي ځواکونو یو بل ته د مرګ ژوبلې داړولې دعوې کوي د لغمان ولایت ویان سرحدي ځواک ویلي چې د دې ولایت د الینګار ولسوالۍ په نورلام صاحب دره کې ولسي پاسون کوونکو د افغان ځواکونو په ملاتړ عملیات ترسره کړل عبدالمنان صاحبه او بشپړ راپور د ځواک په خبره په دې عملیاتو کې د طالبانو د مشهور قومندان عمری په ګډون شپږ تنه وژل شوي او څلور تنه نور زخمیان شوي دي سرحدي ځواک وایي پاڅون کوونکو د وټه جبارخیل پریانا او یو شمېر نور کلي له وسلوالو پاک کړي او عملیات هم پای ته ورسېدل د لغمان ولایتي چارواکي وایي په دې عملیاتو کې د ملي اردو دوه سرتیري هم وژل شوي او یو پولیس ټپي شوی دی د وسلوالو طالبانو ویان ذبیح الله مجاهد بیا په الینګار کې یوازې د یوه ملګري ټپي کېدل منی او په خبره یې د دوی په بریدونو کې ګڼ شمېر امنیتي ځواکونو ته مرګ ژوبله اوښتې ده د افغانستان د انتخاباتو خپلواک کمیسیون ژمنه کوي چې په دوه درې ورځو کې به د ولسمشرۍ د انتخاباتو د پایلو لویه فیصدي اعلان کړي د انتخاباتو د خپلواک کمیسیون د دارالنشان مشر ضیاءالحق مرخیل ویل چې دا ځل به د رای پاکې رای وي او تر تیر ځل به لویه برخه وي
شمس رحمان صاحب زاده او نور جزئیات. د انتخاباتو د خپلواک کمیسیون د دارالانشام مشر ضیاء الحق امرخیل وویل چې پر اعلان شویو رایو یو شمېر پریکړې تطبیق شوي دي او دا ځل به د دغو پریکړو په رڼا کې زړه اعلان شوي فیصدي له نوي فیصدۍ سره یو ځای خپره شي. د انتخاباتو خپلواک کمیسیون د هغه مرکز رایې قرنطین کوي چې پر اچول شویو رایو د مرکز د مشر لاسلیک او مهر نه وي. همداراز د هغه مهال رایې د منلو نه دي چې د انتخاباتو په ورځ په خپل سر تاسیس شوي وي. د بې نظمو محلونو رایې هم مشکوکې دي. په تېره بیا چې په کوم محل کې د انتخاباتو د خپلواک کمیسیون مسؤولین وهل شوي وي. د انتخاباتو د خپلواک کمیسیون په وینا یو نیم ځای داسې هم شوي دي چې مساوي رایې دوو صندوقونو ته اچول شوي وي، ځکه چې له دې سره د جوړجاړي شک پیدا کیږي. هغه رایې هم ښایي باطلې شي چې په محافظتي کڅوړو کې نه وي راغونډې شوي. د انتخاباتو د خپلواک کمیسیون په وینا د رایو بیا شمېرنه د انتخاباتو د خپلواک کمیسیون د استازیو، د کاندیدانو د استازیو او د مدني ټولنو د استازیو پر وړاندې ترسره کیږي. ضیاء الحق امرخیل وویل چې په دوو درې ورځو کې هیله من دی چې دا هڅې بشپړې شي. ولسی جرګې د دولت د عوایدو د لوړوالي په موخه د ارزښت پر زیاتوالي د مالي قانون طرحه د رایو په اکثریت تصویب کړه. د یاد قانون طرحه د ولسی جرګې د مالی او بودیجې کمیسیون له لورې عمومي غونډې ته د تصویب په موخه وړاندې شوه. مارشال حلیمی او نورحال. د یاد کمیسیون مشر عامر خان یار وویل چې پر یادې طرحې د جرګې په کمیسیونونو کې بحث شوی او په اړه یې مخالف نظر شتون نه لري. د هغه په وینا دغه قانون ځکه مهم دی چې له افغانستان سره د بهرنیو مرستو په کمیدو سره د ارزښت پر زیاتوالي مالیه کولی شي د دولت د عوایدو کچه لوړه کړي او تر یوه بریده کورنۍ اړتیاوې پوره کړي. دغه په وینا پر صادراتو سربیره خوراکي توکي، د روغتیا، زده کړې، بیمې، دیني، بشري او سپورتي خدمتونه او د ملکیتونو اړوندې معاملې له دې ډول مالیې څخه معاف دي. یار وایي چې دغه مالیه یوازې پر هغو شرکتونو وضع کیږي چې پانګونه یې له 200 میلیونه افغانیو لوړوي. د ده د معلوماتو له مخې د دې ډول شرکتونو شمیر په هیواد کې 400 ته رسیږي. یار وایي چې دغه ډول مالیه د نړۍ په 145 هیوادونو کې اخیستل کیږي او د مالیاتو راټولولو ښه سیستم بلل شوی دی. د ولسي جرګې په عمومي غونډه کې له حاضرو 125 تنو څخه 111 تنو د یاد قانون طرحې ته موافقه رایه ورکړه. د ولسي جرګې رئیس عبدالروف ابراهیمي وویل چې دغه طرحه به د تایید په موخه ډېر ژر مشرانو جرګې ته واستول شي. افغان چارواکي وایي په باګرام زندان کې د شته 386 افغان بندیانو دوسیې تر اوسه امریکایانو دوی ته نه دي سپارلي. دا موضوع د باګرام زندانیانو د دوسیې او د څېړنې کمیټې په وروستي رپورټ کې جوته شوې چې د یوې ناستې په ترڅ کې جمهور رئیس حامد کرزي ته وړاندې شو. عبدالمنان ساپه او بشپړ راپور. له ارګ څخه په یوه خپره شوې خبرپاڼه کې راغلي چې د پوځي پولیسو قومندان او د باګرام زندان مسؤول جنرال فاروق ویلي د 1490 لمریز کال د کاب له 6 نیټې څخه د 1493 لمریز کال د وري تر 15 نیټې پورې 5021 تنه د هیواد هغه اتباع چې د بهرنیو ځواکونو لخوا توقیف شوي وو، د امریکا د متحده ایالاتو لخوا د افغانستان لوري ته تسلیم شوي چې د څېړنو په پایله کې 4195 تنه یې خوشي شوي دي. د سرچینې په وینا جمهور رئیس حامد کرزي د ملي امنیت سلاکار رنګین دادفر سپنتا ته دنده وسپارله چې یو ځل بیا دې د امریکایي ځواکونو له مشرتابه څخه وغواړي چې د افغانستان لوی څارنوالۍ ته د دغه شمېر زندانیانو د دوسیو د سپارلو لپاره بیړني اقدامات ترسره کړي. او دا هم یو بهرنی خبر. د جنوبي کوریا چارواکي وایي د دې هیواد په جنوب لویدیځ ساحل کې د یوې کښتۍ له ډوبېدو وروسته 300 کسان ترې تم شوي دي. په دې بیړۍ کې چې کله ډوبېدله شاوخوا 3950 کسان سپاره وو. شمس رحمان صاحب زاده او نور حال. چارواکو دا تایید کړه چې 2 مړه شوي او شاوخوا 1460 نور ژغورل شوي دي. تر اوسه د دې کښتۍ د ډوبېدو علت نه دی معلوم. چارواکو وویل چې شاوخوا 325 زده کوونکي په دې کښتۍ کې سپاره وو. په لسګونو کښتیو، هلیکوپټرو او اببازانو د ژغورنې په عملیاتو کې برخه اخیستې ده. د امریکا سمندري ځواکونه وایي چې د دوی یوه کښتۍ به هم د خلکو په ژغورنه کې مرسته وکړي. له جنوبي کوریا څخه راپورونه وایي داسې باور کیږي چې ډیر خلک به د کښتۍ د غرقېدو پر مهال د کښتۍ دننه بند پاتې شي. درنو لیدونکو، په تلو تلو کې بیا هم پام وکړئ د مهمو خبرونو لنډیز ته. امنیتي ځواکونو د ننګرهار ولایت لپاره د وسلوالو طالبانو د والي د نیولو خبر ورکړی دی. په ننګرهار ولایت کې امنیتي ځواکونه چې په ټاکنو کې ښه امنیت نیولی په ستاینلیکونو ویاړل شول. د لغمان ولایت په الینګار ولسوالۍ کې وسلوالو طالبانو او امنیتي ځواکونو یو بل ته د مرګ ژوبلې د اړولو ادعاوې کوي. د
د افغانستان د انتخاباتو خپلواک کمیسون ژمنه کوي چې په دوه درې ورځو کې به د ولسمشرۍ د انتخاباتو د پایلو لویه فیصدي اعلان کړي. د جنوبي کوریا چارواکي وایي د دې هیواد په جنوب لویدیځ ساحل کې د یوې کښتۍ له ډوبېدو وروسته 300 کسان ترې تم شوي دي. د شرق تلویزیون درنو لیدونکو دا د دې مهال خبرونه. له مالتیا مننه کوم. خاطو برلی اوسئ. د الله په امان.